یو طالب ما توی نسوار با پکی ملاوی گی کنا پا جنت کی نا طالبان کلا نسوار مسوار کئی چونڈے واچے تاسو ملک نسوار چوی نسوار ما چوی خوا او ما تا پتر چونڈم را پرسولی نسوار ما چوی خشے نرے نو تا مونگ طالبان ہم کلا کلا نسواری بات یو ذلی یو طالبی تا واچے وچی پتر تاو لگی میں سپتا پرا تاو لگی دلا دغه مړی زمانی خبره ده یره وی تواچ او یقین په خدای کوی چې دی کې کمزور دین دا په بل شي کې نشته دا موږ نه چې دا سی کتاب بل خوان در کې دا مې تر اوله یو چونډه بور واچو یا سه بچ چونډه مې دی شونډه کې واچو دا سی پزما ک ناستو مو مبتو کې تاوې دما یہ سر میں چورلک وی کلا با خی طرف توشمو کلا پا گز طرف از داغا میں کلکنی ولی وا اکٹو میں کدا کٹ تاوی گی خو کٹ نتاوی دو دو پا کیسے بیسا تاوی دن او شنڈا میں دا سے سوزے دا دا سے چی بیا میں او غرزل پا شگو میں دا شنڈا وینزلا او الٹیرا بانی یقین پا خدا کولا گی دی دا سے خطرناک شیر ہے میں خدا ظالم دو خوبا دیو سوجلی مینہ دارم بیزل لی او دا با دی پاوا کی پاوا بس که کٹ منونی ولی نو پاوا تاوی دم